یو نیک سړی په لاره روان دی او یو متکبر انسان په اسور دی، کبرجر په اسور دی، اسیم ډیر قیمتي دی او چې په دا لاره ځي نو یو چال سره ځي او خلک ته څوک یو خوا منډې وي څوک دې بل خوا منډې وي. او د ده د انداز د دې شان سوار د کبر دی د لویه دی، دا نیک انسان دا ملا صاحب دا عالم دی ورته وي ای برخوردار ودرېږه، هغه ته چا ویلو شو چې ودرېږه. هغه هم سوچ وکړه چې دا ملا صاحب د پټکي والا خیره راته ونه کي، ودرېده سوی وی ته څوک یې؟ وی زه د بادشاه په غلام. وی بادشاه ته دې نږدې کتم شتا که اسې غلام یې، لکه څوک غلام په څوکۍ ولاړ وي د دروازې، څوک په بار پټو کې خدمت کوي، نږدې کت ته موته شتا او که نه اسې وی غلام یم. وی نه، د بادشاه ډېر نږدې خادم دی، نږدې. وی څه مطلب؟ څنګه نږدې یې؟ څه مطلب؟ وی زه دومره بادشاه ته نږدې ما، دومره نږدې چې دی یوازې نو بې زه ورسره یم، بل څوک نه یې، چې دی یوازې زه ورسره یم، زه یې مدد کوم. چې دی اوږی شي زه ولا ډوډۍ راوړم، چې دی تږی شي زه ولا اوبه راوړم، چې دی اوده شي زه یې څوکی کوم، چې را دا جت پیښ شي زه ورمنډه وام، دومره نږدې یم. او چې چاته غلطي ده نه وشي بیا سي وي، بیا راته غصه کوي، چې غلطي وشي نو غصه راکوي، څپېړه هم راکوي. او که قصدن دې خلاف ورزي وکړه بیا څه کوي؟ وي بیا مضبوطه سزا راکوي. او وي دروازې درته په ښه نظر ګوري، وي او درې ټیمه راته ډېر په ښکلې نظر ګوري، سحر راته په ډېر ښکلې نظر وګوري، غرمه راته په ډېر ښکلې نظر وګوري او خاندي، ماسخوتن بیا راته په ډېر ښکلې نظر وګوري او خاندي. د عالم ورته وایي دې شهسوار ته، وي ښه دا خو ستا او ستا د مولا ستا او ستا د سودار معامله ده، زما او د سردار مسوره، زما سردار ستا سردار چې یوازې نو ته ورسره، او زما سردار چې زه یوازې ما سره یې، چې یوازې ما نو ما سره ما نه پرېږدي، یوازې ما سره مدد کوي. ستا سردار چې اوږی شي ته ډوډۍ ورکې، زما سردار چې زه اوږی شم ماله ډوډۍ راکې، ستا سردار چې تږی شي ته وله اوبه ورکې، زما سردار چې زه تږی شم ماله اوبه راکې، ستا سردار چې اوده شي نو ته پیره ورکې څوکۍ کې، زما سردار چې اوده شم زما پیره کوي، ستا سردار ته چې جت پیښ شي ته ولا جت پوره کې، زما سردار چې ما ته جت شي مال جت پوره کې، ستا سردار چې تا نه غلطي وشي نو سپېړه درکوي، زما سردار چې ما نه غلطي وشي معاف کوي مې، او ستا سردار چې ته قصدن غلطي وکې او ګناه وکې سزا دله درکوي، زما سردار چې زه قصدن ګناه وکم غلطي وکم خلاف ورزي وکم او الله توبه نو ما ته خاندي او معاف کوي مې، وایه ستا سردار ښه دی که زما سردار ښه دی؟ وایه اوس خبرې کوه، ستا سردار ښه دی که زما سردار ښه دی؟ غلام اس ته راټوپ کړې او د دې نیک انسان لاس یې ښکل کړل، وي عقل دې راته وخوا، واقعي رښتیا خبره ده، هو مع اين ما کنتم. قرآن حکیم کې الله فرمایي چې ته کوم ځای یې زه در سره یم، د ستا نه نه جدا کېږم، د ستا مدد کول غواړم. اے بندا ما نه وغواړه. په ترمذی کې حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی که ستاسو دا ټول مخلوق لو ان اولکم و آخرکم و رتبکم و یابسکم، وی که ستاسو دا ټول مخلوق اول او اخر، مسلمان او کافر، نیک او بد، دا ټول داسې شي کنه، دا ټول چې دا دینه نیکان بل څوک نه وي، الا اتقى قلب رجل، د یو ډیر پرهیزګار انسان زړی شي، خوله نه زړه، زړه ډیر زیات پرهیزګاران شي، په خوله ظاهر نه دړله نه، وی قسم په الله، الله وی زما په ذات قسم چې زما خدایه کې دونه زیاتی نه شي راوسته، او که دا ټول مخلوق ټول بدعمل شي او د زړه نه بدعملي شروع کړي، دا ټول مخلوق ما نقص فی ملک شیئا، زما په بادشاهی کې دومره کمی نشي راوسته، زما خدایه کې کمی نشي راوسته، او که دا ټول مخلوق دا انسان او دا حیوان او دا مسلمان او دا کافر او دا
ټول په یو میدان کې ودرېږي او ما نه اوغواړي خو هغه څه اوغواړي چې ردي سوچ او ارزو کې څه تیریږي. یو خدای چې بعضې شی ممکن یې نو راکا نه سوچ کې څه تیریږي. لکه یو سړی وایي چې خدایه ما له د اووه واړه اسمانونه او دا اووه واړه ځمکې راکا چې سوچ کې څه تیری ما بلغت هم چې د ده په زړه کې او تصور کې څه راځي او ما نه اوغواړي او دې ټولو له زه د ده سوچ او د غوښتنې په برابر ورکم نو ما نقص فی ملکی شیئا زما په بادشاہی کې دونه کمی نشي راوست. ولې ذلک بانی جواد السخی و ما جدون ارسره سرشته او چې زه کوم کار کول غواړم پرې ستړی کېږم نه ویم کن نو فیکون شنو شي به دومره لوی ذات ته چې ودې ستا حفاظت الله ويرسل عليكم حفظة دا سي فرشتي در باندې مقرر کړی دي چې ستاسو حفاظت کوي. کدا فرشتي نه وي نو شیطان خو زموږ دشمن دی دا مولیان به ټول وجلی وو چې زه لګیا یم او دا خلکو بل مازه کوم او تو ته موز خی زه لګیا یم او دا خلک بیدینه کوم او ته دینداره جوړی زه لګیا یم دا خلک دوزخ ته غورځوم او ته دوزخ نه بچ کړې زه لګیا یم دې خلکو باندې بدعملي کول غواړم او ته ورته بدعملۍ باندې خدای خفه کېږي مه کوه زه لګیم دا خلک په حرامو کې وردننه کول غواړم چې د خدای نه لرې شي او ته ورته وایي حرام مه کوئ الله پې خفه کېږي. نو د شیطان لویه مقابله خو نن زمانه کې ملا کوي عالم کوي نیکي د تعلیم ښي ګناه نه د علم بچ کوي دا مولیان به ټول وجلی وي دا صالحان او دیندار تسبو والا به ټول وجلی وي دا دعوت والا به ټول وجلی وي یو به نه وپرېږي دا چې څوک بل ته نیکي ښي دا به ټول وجلی وي چې دا افزر کفر خور شي ويرسل عليكم حفظة دا الله سوکیدار فرشتی دی دا کار دی دا پلارم نشی کول پیریان خود تنینی پا پیریان و فیوم کافر مشتا و مسلمان مشتا دا کافر بلا گیدر او دا مونگ بوجیر و مونگ سوک اگر دشمن چه تینینی تا ترار سکولیش يرسل عليكم حفظة خود سوکیدار فرشتی موقر کرست فضل او چه کلو دشه الله یو سلی پا بیابان مالک ابن دینار پلار روان دی او یو سړی وده دی په یو دشت بیابان کې مار پې د پاسه پروت دی په دې سړي مار او دا سړی چې په دې خوب کې سا والي دا مار یې دې خولې ته مخامخ شي وایي دا زه ویرېدم چې خدای دا مار ټک ورنه کړي په دا خولې ونه چیچي لوی اژدها د پروردګاره وایي دا سړی راویښ شو وایي چې دا سړی راویښ شو لویه سیواده شته یو ها یو کړل او دې مار ته وکتل دا مار یې ولید بېغمه وده شو بیا خوب ورغی ی پروردګاره دې وخت کې چاله خوب ورځي موږ نه وتښتېده مار په بشیر جان پروت دی خوب موږ له نه راځي موږ نه خوب وتښتېد او د کمبخ راویښ شو او چې راویښ شو اسویلې وکړه بیا وده شو او مار یې ولیده یا خدای سبه کې دا مار په دې سینه راروست شو زه تماشا کوم او لری دی نه چې خدای ما ته دغه ونه کړي دا مار راروسته شو دا مار د خولې نه هوا وباسي بیا هوا وباسي بیا هوا وباسي اوف د خولې نه هوا وباسي او د سړي په دې مخ وي ما وایي چې زهرې پټول ورغورو دا خو به تبا شي د سرمن خو به ټول اوسرسته شي او دا سترګې او پوزه خو به را د ټول هر څه تبا او برباد بي یا خدای زوف غزارم پې نه شم کولی شی مضبوط دی یا ریګم هم تی دا کور کوم خو د ده په دا خېټه غزار لګي دا سړی مري دا به څه کېږي او دا سړی لږ ساعت بس بیا سترګې غړې کړي چې دې مار ته وګورې بیا وده شي دا خدایه ړوند دی څه دا خوړه کوله بسته کړه زه اوس وایم چې دې وتښتې بیا مار د دې مرۍ نه په دې لاس سره ونیسي او هغه مزېدار اسویلي کوي په خوب کې هوا یې خېږي غرار یې خېږي او چې سترګې غړې کړي دې ته وګورې بیا غلې غوندې وده شي دا مار رو رو ته وفیده لاړ کوشت لال لال کوشت دی دا مرتی کوشو او دی یو جال ته نه ناوت نو زوار لم دی سړی د او میلا کاو او چې میولا کاو او دی را پاسې د ولې یو لا کولم ما وی د خدای ظالما خولې مونږ نو به ما نه خولې بیګی تا دا مر نه لیدا چې دا پسینه دی پروتو وی او دا سشیو وا خدایا سشیو مر نو تا نه لیدا وی ما خوی که دا ما مخ تا سوک بابوزی وی زه خو پا دی لوم پوی خو ما وی سوک دا خدای نیک بندره تا ناس پی او گرمی میشه وی دا او دی مخ تا می یخ یا خوار رسی بابوزی را تا وی خدا ما رو ما وی او دا مار رشتیا وایا
الله سوي ها زدر سرم در سرم مدد بدی زکو معرف خدای پیدا کړی دی مار نه بچ کوون کی خدا الله ذات ته دغه مار او دغه لړم دی چې الله وړ تک بدر کوي چې الله نغوالي د دینه بده خدای ساتي نشي درغوله حضرت ابراهيم عليه السلام چې کله ورته ورده او خدای الله مقرب پیغمبر دی او خدای ته ډیر نږدې دی ټول پیغمبران الله ته نږدې دي خدای ته متعلق وو الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين مونږ د ماشوموالي نه د ابراهيم پیژنده ما ولې د ماشوموالي نه هدایت پلکی اچولی هر سړی الله ته معلوم دی د خدای نه څوک هم غیب نه دی هر پیغمبر ته خدای رشد د ورکوټوالي نه پلکی اچولی دی خو دا د خصوصیت دی چې دی لا ماشوم و چې دی چا خطا کړی نه دی دی لا ماشوم و او پلار به بوتان جوړولو ده به بوت لته ورکوله دی لا ماشوم دی چې پلار سره مناظره کوي بابا خدای دې کم دی اے قومه خدایانم کم دی قومو یا غستوري چې ستورو باندې شپه تېره شوه ورځ رڼا و یا خدایانم څه شو چې سپومۍ راوخته هغې له ورغی چې څوک د سپومۍ عبادت کوي اے خلکه خدایم څوک دی وایي دا هم خدای دی خو دا ستاسو خدای دی چې سپومۍ رڼا ختمه شوه یا خدای هغه رڼا هم څه شوه چې نور راوخته هغه خلک چې د نور عبادت پې کو هغې ته وایي خدای مو څوک دی وایي دا نور او دا خو ډېر لوی دی او هلکه داسې ترس پې کوي چې نور پریوته وایي زما هغه خدایان نه دي په کار چې د چا یو وخت کې رڼا وي په بل وخت کې نه یو وخت کې وي او بل وخت کې نه زما الله هر وخت موجود دی او زما د الله رڼا د هدایت هر وخت موجوده ده او زما د الله فیدې او رڼاګانې په بوټو کې هم ځلیږي په اوبو کې هم ځلیږي په نور کې هم ځلیږي او په ستورو کې هم ځلیږي دا د خدای د قدرت نښې دي ماشوم دې لا پوټې نه دی پلار والی یو ځل بوت ورکړه پلار به بوتان جوړول تماثیل د بوتانو ډیزاینونه به جوړول نو پلار یې دا مطلب و آزر څوک آزر یې پلار دی څوک وی تره دی څوک پلار نومې تاریخ دی بهر کې نو هغه وایي چې زما د دې بچي د بوتانو سره لږه مینه پیدا شي دې خو د دې بد وجې لږه مینه پیدا شي بچی دا یو ډېر ښایسته شی مې جوړ کړی دی خدای او دا ځکه نه بازار ته یو څه خرڅ کړه پیسې وګټه کنه بچی چې پیسې وګټي خو ته به هم ښه شي موږ به هم ښه شو خوراکونه او سیل سپاټ په پی وکړو هغه په مالوچو کې بند کړی وو ډېر عجیبه انداز سره ابراهیم علیه السلام د دې پلار په مخ کې دا بوتو چت کړه او غېږ کې ونیو چې دې خپه نه شي غوسه نه شي پرېږېده چې بازار ته یې وړو نو خپه کې وله پړې واچو د ځمکې لې راو بغاو او خلکو ته آواز کوي اے خلکا څوک هغه خدای علي چې فایده چاته نه شي رسولی او تاوان رسولی شي فایده نه شي رسولی کته دې زوی غواړي والله کې دلې درکي کته ته وایي چې دې ما جوړ کړي والله کې دې جوړ کړي کته وایي چې دې ما ته ډوډۍ راکړي والله کې دلې درکي کته وایي چې دې ما نه ضرر لري کې نو پس مچ پې کې نه ځان نه دې لري کې دا او ضرر درکي الله پې خپه کېږي د په تقرب او په عبادت جهنم کې سزا به درکړي نو خلکو به زر روچت کړه او شی به او د مونږ خدای دې د خپې نه تړلی دی خدای دې بې خو بازه پېنه چې څوک تړي نه دا خدای وي او هو بیا د بیدې زمونږ د خدای وکړه د ماشوم دې له ماشوم نو چې کله اور ته غورځئ که نه او داسې اور نمرود بل کړی دی داسې اور چې د پاسه مرغیم پر پرنشي والی او هر چا پکې خپله عیسه کړې ده او خشاکې راوړې ده او غورځولې ده او غرغنډه ده او داسې خطرناک اور دی چې هغوی له چل نه وردی چې د ابراهیم پکې څنګه ور واچوو دی چې ورچې خو موږ به هم ورته ور نږدې کېږو بابا دې اور ته به څوک نږدې شي او چې کوم و حضرت ابراهیم ور غورځئ نو الله ته فرشتې چغې کړي یا خدایا ستا دقه یو بنده دی دقه یو باقي ټول ستا دشمنان دي الله را یو بنده دی چې تا یادی بل څوک نشته اے خدایا اور ته غورځئ دا خو ډېر خطرناک اور دی دی به څومره سوځي ربا مدد یې وکړه مونږ ته اجازت راکړه چې مونږ یې مدد وکړو الله وی خدای ورشه که څوک یې مدد کوي او کې خو تپوس ته وکړي که هغه درته وایي چې زما مدد وکړي نو بیا مدد وکړي او که هغه درته نه وایي چې زما مدد وکړي نو بیا به نه کوي بس فرشتې خوشاله شوې چې مونږ پرې مدد کولی شو راغی او فرشته د باران والا زل او طوفان والا
چراغ ابراهیم علیه السلام تو درې هغه فرشتیم چې باران زما لاس کې ما له الله د اختیار را کړی او زول او طوفان هم زما په لاس کې دی. که دې خوښی الله وی تپوس ته وکړه که اجازه ته درکړه نو وکړې مدد. نو اوس به یو سکنډ کې به داسې باران راولم چې په دا اور باندې بیا وکړم اور به مړ شي. او طوفان او سیلیم هم په لاس کې ده. که دې خوښی نو دا اور به ورسره اوچت کړم او د دې نومویانو په دا کورونو کې به یې وردننه کړم. هوا به راولم او دا ټول اور به اوچت کړي او دا بصري به په دې کورونو کې دې ټول ځلا سوځوم. څنګه دې خوښه ده؟ وی اما الیک فلا، تا ته مې ضرورت نشته، هیڅ ضرورت نشته. یو فرشته راځي زه حاضر یم ماته وایه نشته حاجت، بل راځي زه حاضر یم ماته وایه، بل راځي زه حاضر یم ماته وایه. حضرت جبریل راځي علیه السلام، هغه جبریل چې د سمودیانو د عادیانو په یو چغه باندې بېښکندي کړې ده، هغه جبریل چې په یو پړق باندې د وزر په یو رب باندې د لوط علیه السلام ټول قومونه اوچت کړي دي، لوړې راغورځولې دي. زه راغلی یم ماته وایه نه، زما رب ما نه خبر دی کن. الله خبر دی او الله خبر، زما رب خبر دی. رب پیش او کار پیش دیته توکل وای، دیته په الله بروسه وای. دا زما دا د لویو خلکو شان دی، زما نه ګوري. که ما ته تکلیف ورسېده نو زه به په اسبابو نظر کوم. که څوک راغی چې بچ کوم دی، دا به نه چې ما بچ کوه، خدا لکه بچ کولی شي بچ کا. زه کمزور یم، دا زما شان نه دی، دا د چا شان دی؟ د لویو خلکو شان. دا د ابراهیم علیه السلام شان دی، دا د رسول الله مبارک شان دی. بس زما رب ما ویني کنه، نو چې اوچت یې کړه تال کې کېنو او تال له جوټه ورکړه او د اور مست سینګ ور وغورځېده، هلته به د جبریل علیه السلام نغ ناستو کلکی ونیو. یې دې خوږ نه شي په خشاک کې، په دا اور کې سکروټکو کې خوږ نه شي. او الله اور ته یا نارو کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. اورا یخشا، خو داس یخ نه چې د جنوري او د دسمبر په شان یخنی پکې. سلاما معتدل معتدل. او په دا اور کې دنه ورته خدای پاک د اوبو چینه پیدا کړه، کنډولو سره دې او اوبس کی. او په دا اور کې دنه والا خدای بوټی زرغون کده میوې، هغې نه میوه شوکه یو خوري کولی شي الله که نه شي کړ. ومن یتوکل علی الله فهو حسبه، په الله دې بروسه وکړه. زه نه وایم قرآن وی وی زه کافی ما. ان الله بالغ امره، الله وی زما عمره زورور څوک نشته. خپل حکم بل ته رسولم شم او دا خپل حکم نافذ کولم شم. دلته خو به جج اړه روکي چې دا فیصله نافذه ده، پولیس به مدد نه کوي، هغه له به ګوتې نه وړي، بیا به څه کوي وسر؟ پولیس به مدد نه کوي. جج به وایي دا ونیسه جیل کې واچوي، پولیس به وایي ناچ نشته، غیب دی، هلته دی، دلته دی، بیا به څه کوي؟ الله وایي زه خپله خبره بل ته رسولم شم او خپله خبره نافذ کولم شم. او چې کومه فیصله ده زما، هغه فیصله به خامخا زه نافذ کوم. په هغه کې څوک راکاوټ هم نشي جوړېدی، چاله روزي ورکوم څوک یې نشي بند، او چا نه بند کوم والله که څوک یې وله ورکي. بندول دوه قسمه دي، یو دا چې غریبې کی بندول، بل قسم هم شته چې غریب بني مال به ورته ډېر پروت وي خو د خوراک قسمت پې پکې. یو ډېر نیک سړی اوس مړ دی، خدای دې وبخښي د دې پېښور. ډېر زه ورته اوس هم دعاګا دی نیک سړی، مال یو ځل دعوت وکړ ما سر به روټی خور زه ولې لاړم. هغه زما د وجې نور هم ډېر خلک راغوښتي، د خپلې علاقې عالمان او نیکان او صالحان. او ډېره ناشنا قیمتي ډوډۍ کړې وه چې ما ورته وي چې لکه دا خو د اصراف کړی دی، تبذیر دی کړی د هوټل نه، ګډان او د چیلو غوښې او دا قسم څیزونه راغوښتي، د درستخان لګېدل. ما ته دې خلکو سره یو دوه درې څلور خبرې وو، دوه څلور خبرې مې وکړې. هغه په هغه وګیره کې ډېره قیمتي ډوډۍ وه چې ډوډۍ هم شروع کړه، د وې ماله زما روټۍ راوړې نه دلې په یو ټیفن کې ما هیوې او کسه شي سپینې او داسې یو لږه غوندې روټۍ راوړه. د په قاشوغ هغه ځان ته واچوله په پلیټ کې او هغه سپینه ډوډۍ هغه شروع کړه. مې ته دا نه خورې وي، دا په ما باندې پرهیز دی، نه شم خوړ. ما ویل لږ وخوره نیک بخته، ما ورته خاندل مې زه به دله دم کم.
لگا اخرى دي مل منو سرا خير دي پريس خلق تي کلا کلا ما تي وزل داکتر سي بي پريس كوا سا خبر آوا نو ما وطي دا سنگ نا وي دا سي پريس دمنا خير دي افتاك يوزل وجود تا دا شي ضرورتي خورا خدا سي ميشا مخور ما يمنا يوزل بنم ما تي مورانا سيب دا متيري گنا دي مرا كمين خلي وز بتا سر ناس تم دل تبون خلي بيا بس خفو ما چغي بوام لاندي بينا دي او چخيتي تورا سيگي اغا چغي دلدون بيا تا دمانا شي برداش بولي تب امرا تخاپش ویدما دا تبی مالگی دال او دا بی مالگی روٹه باس نورنا دا غزما کار نو دو قسم بندی دل دی یو خدا چی مونی بنا او دویم صدا دویم دا چی وی باو نبی خوری دا اکثر بلو میوزه که بیان کهو نو ما وی دا علم متعلق بیانو می پدی خپلو بچو علمو که می دا خلق وی یپ دې بچی علم کوم ډوډۍ بد کم زیاده کمه انجینیر کو ډوډۍ ډېر ده کمه ډاکټر کو نو بیا ډوډۍ ډېر ده کمه سرکاري افسر کو بیا ډوډۍ ډېر ده خو کله مې پیو کو ده ډوډۍ بد کم زی نو ما و تو خاندل مې علم پیو کچې په ډوډۍ مول شي مې مون اولیا ول قدرم دوم له ډوډۍ راکو چې ول او چلی نه را دي کې دا ازمې سنگر کو مې خو چې کم زی ته زو کم مجلس تا مې دا پارا مې چرګان به ټول مونږ ته خیرې کوي چې هغه دې بیا راغی او چې زوره دی لالی مې دا پارا مې چرګان به په دې لارو کې څوک مونږ ته بیا خیرې کوي چې هغه دې ملا صاحب بیا پټکي والا راغی بیا په مونږ چاړې خو دی شي مې ډوډۍ خو دنه ټوله مونږ خوړ تاسو زو خوړل بیا د مونږ طالبانو خوړ ما ستا په کور کې هلته روجي پخې چې ته روجي وخورې بلکې بټنګن پاره شي هغه بټنګن وخوري بلکې چرګ پوخ شي هغه چرګ وخوري بلکه غوغه پخ شي هغه غوغه وخوري بلکه لوغان پخ شي هغه لوغان وخوري او طالب له د ټولو کورونو را راغی تا یو شی خوړه لاسو خوړل روزي د خدای په لاس کې ښه دا یقین او ساته د ایمان او ساته چې رزق په خدای ورکړي د بیبي مریم د ایمان وکنو دا د پټینه ماشومه د پټینه ماشومه زکریا علیه السلام په کفالت کې ده او زکریا علیه السلام ولا کوډګه جوړ کړی ده او بارنا ورپسې جرنده په خپل وی چابيان زكريا عليه السلام سره دي پیغمبر سره او قران وی زر زانه نويم كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رسما يوزلنا كلام ابراهيم زكريا عليه السلام وردن نكي نورودي وسره پرته او مفسرين لکي وي په اولي کې ورته جمعي مي و پرته او په جمعي کې ورته اولي مي و پرته او زكريا عليه السلام دي تپوس کوي يا مريم ان لك هذا مريم دا دکما دکما دا روزي دراله د خديشتا دي وطن کې دا روزيشته دي نه او بلدار چې جرنده خو ما والي رچا بي خو ما سره ده دا د کمرا له نو زويما طالبانو ته ويم کما نه دا تپوسو چی نو زويما چې چتر باد ولم بروري نو زه څه خبرم فضل ته پرته ده نو اپوټينه ورته سوي الله اکبر اے مریم دا کم دینا دا ڈوڑے دا قالت هو من عند اللہ دا دا اللہ دا طرف نا او بیا سوئی ورتا اے زکریا تو پیغمبر کنا سوچ کوا ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اللہ چش او غواری چالم نو بی ساب روزی ورکے ساب روزی ورکے سلیمان علیہ السلام وی اللہ تا اللہ اگر خو پا دیوان و پا پیریان حکومت تے اللہ مال اجازت راکا دی مخلوق لدی یو کال ڈوڑے ورکو شی ورکو لے یو میاش اجازت راکا میاشم نشی ورکو لے یو افتیل اجازت راکا سلیمان افتیلم نشی ورکو لے یو روز لخورا روزم نشی ورکو لے یو وقت لخو با اللہ اجازت راکے یو وقت ورکو لے شی سلیمان علیہ السلام خوی چی دا طول دنیا دما دا پیریان را سر دی دیوان انسانان را سره دی پاپوی د کارونه کوم په دې ټور پټو کې بغلاو کړم دا پیریان مې راغونډه کې دا چپلا خلاصونه دا پاک دا وطنونه خو هغه زمانه کې رسول الله عليه السلام زمانه کې مخلوق کړل لګو دا دومره چې څومره مخلوق نن په مخ د ځمکه خوري دا نو ډیر لګو او ټول کبان دي د دریاب وته پیو شل باندې ورو غردول دوی نه شي خلاصول او میږي بسونه خلاص کی او مارغان بسونه خلاص کی الله وی نشه کولی وی الله اجازت راک خدر میکن خو الله سره پیغمبر مشورت کوي
کم دے دعوت کم دریاب پغاڑا وکن دا دریاب غاڑا فوہ کلا پدی خیال جے مرغانو تو مسانی او بہ مسانی دی او میانو تب مسانی او قران حکیم کہ اللہ تعالی فرمائی چے بعد تابع بعد براتا او پاغي بلگی دا جے دا خوراک خانی شی او قران کہ اللہ فرمائی پیریان تابع دی پیریان لگیا دی او او دے د غرونو نو د زنګلونو نو میوې مراغونډي امراله خشاک او غیاګان مروړي سارو تنظیم هم د غیاګان امراج جمع کړي او غلی مو کارل شو د دنیا مخلوق او حیوانات او په زنګل کې د حیوانات د ملال شو پاخه شو غړ غړ دیګونه دی پخېږي اعلان شو چې سليمان عليه السلام باندې دعوت ته او چې څومره مخلوق ته راځي با او ما تاسو ته تیره جمعه وی چې داغه په خبره مارغان پیدل او د مارغانو په خبره هغه پوهید قران وای هو ده هو ده ملا جرجک به سره ګرځېده په هغه به وبه معلومولې خبرې به سره کولې میګو سره خبرې کړې الله وی آواز وکړ مخلوق ته زرسو اعلان وکړه اے مخلوقا راشه نن زما میلمانه د دنیا د ګډ ګډ نه مارغان را لیل حیوانات را لیل ارچا د خپل خپل خوراک پروت انسانان را جمع شو الله دې کبانو سره سو کوم آواز وکړ دی بم د تراشي چا نه شروع کوم الله دې کبانو نه مخکې شروع کړ آواز یو کې د دریاب کبانو د سلیمان پیغمبر زما د آواز ووره او راشه تاسو زما میلمانه مطلب دا چې دا کبان به د دریاب غاله د راشه زبې ولس په شل منور وغورم د ډېر چې څنګه آواز وکړ یو کبره خطا شو او دریاب غاله د راو رسید او جراو رسید خولي او چت اکلا او لکه د قنچه کولا وکلا او یو جامه د خوراک د غډیرو په یو طرف کې خوده بلې په بل طرف کې خوده او چې قفې ورک ټولې په یو قلب الواق ختم هغه خوراک او غیاګان او ارسي الواق تیر کړل سليمان عليه السلام حق حیران پات چې خدای دې تاسو اخون دې بالا ده ټول شي خو دوه و دا بس کېږي دا دور مخلوق مې راخو ملا به ته به شم نه انسانان بس وي مارغان راغلي دي خرط ویان راغلي تاسو په جنجال وړېدم نو سليمان عليه السلام هغه کب ته وایي اے کبر ارچه ټول مال فو تا کم بخت خلاص کو شخوان دی پی مونو دا نور مخلوق بسا کئی او تا سوی وی خواه میلمه تا سوک دا خبری کئی میلمم خدای تاو گرنو میلمم دالو با کئی ټول درستخان دی ولی جارو که که بشیر دیرم خوری خدا سفاب نکی گرنی که دول اصلا دی ارو سخو بلتا پریدی کر درستخان دی گر جارو که سليمان عليه السلام ملامت شو جو واقعي دي خودي وخي دمان ميل مدي دا خبر خو مالا نوا پا کار اکب و تسوي وي سليمان نار دي پري خودم و دا نر بچيا نار دي پري خودم روزانا رب العالمين دا چه سونا ميو خونا دا دوان وڑا را كي ننه تا تا و سبار لمن يوا دي را كلا وای کنوس روزي دا چا پلاس كده الله پلاس یو سرکاری افسر را روانو د کوټه نه جست را وخت جستا نو ماشوم بچی و سره دی خدم و سره دی واړه و سره دی نو لاس کې و سره نی نی دی نو دا ماشومان خو په دین نو لوبې کوي کله داسې ویلي کله داسې ویلي ان نی خپل ته وشته را وشته لوبې ټوکې کولی تاسو چې یو نی نه پوزې ته لاړه چې پوزې ته نی نه څنګه لاړه ماشوم ورپسې ګوتې کړې نور اوچته شوه اغه ماشومان خو پیګین نو ګوتا پکې والا نور چت شو ماشوم چې غکړي پلار ته وی بابا دې کې نیناون خطا چې خدای دې سره سوګو ماشوم په جلا دې اوس پلار یې سوچو کو چې کو سو واپس زما ډاکټر لنوم وخت په لګي ټیکټ مم تیار دې زر دین نمبر یې جست به خو جم خو لاور تر سم او نیمه غنټه مزل دین ول ته ډاکټر چې نیمه غنټه کې ودل ډاکټر نن چم رسې دې وجد نه کوشم ډاکټر لبا بوز ماشوم یې قلار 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 خو غلې شو یو پوزه کیننن خطر جستاو فت جد لاور دی کوشو کور تا لال سامان اس کور کی کیدم ادا ما شوم ڈاکٹر رو رسو او جی سین کور تا لال او سامان ایک دی نو کور کے دی ما شوم ان ٹوشی او کا چن ٹوشی او کا انی نہ دلان دے پرے وتا اگ دے نہ چر گرا منڈا ک جے ٹاک شو اگ نی نیو چتا کلا وے کھولا بزویم اللہ دا کوٹے نہ نینا اگ چر گلا پکم دے کرا وس دا ماشوم پس پیمک دی ولا مقرر کړی و چې دا نینه به خوري د کوټې نینه ده او دې ټیم کې به خوري نیمه ګنټه پس به خوري ګنټه پس به خوري وروسته به هم نه خوري او په کومه کارخانه کې ولا راوړله په پوزه کې ولا راوړله
کما کما دته وې حضرت ابراهيم ادهم د بلخ بادشاه ری د بلخ ودلی ود او خوبینی چې د محل د پاسه یو سړی ګرځي دی وته یې لکه د دلته سکه څوکې وې زف مان او خنک شوی دا ګورو وی او خلق په دشتو بیابانونو کې ګوره ته دلته دا خو د بادشاه محل دی دیکی او ګوره هغه وتوی ښا دلته وخت لرې په کار چې وګورم وی نه نو وی ته سینګ خدای په محلاتو کې ګورې خدای په محلاتو کې نه ملاوېږي یاره خوب چې راپاسې څوک کې پرېوته چې واقعی زه خو لګېم الله یادوم خو دلته کې خو ماته بلایې شوې شرط دی وینځي دی غلامان دي او منډې دلته کوم دی خدای یادېږي سار ناستې په خپل دغه باندې تخت باندې یو سړی راغی او سړی دونه مهیب و عبتناک و چې چالار کې رکاوټ جوړ نه شو نیغ راغی ابراهیم ابن ادهم ته مخامخ ودرېد هلکه څوک یې تا چا را پرېښود دا څنګه نیغ راغی او سړی ورته وی زه خو مسافر یم د هوټل ته رالم یو شپه دوه پکې کوم سری ته را او ته دا خو سری نه ده دا خو د بادشاه محل دی ته ماشومې ته سری نه پېژنې خو د بادشاه محل دی او سړی ورته وی ښه ستا نه مخکې دلته څوک ناست وی زما پلار د هغه نه مخکې دلته څوک ناست و فلان کې د هغه نه مخکې دلته څوک ناست و فلان کې او چې دومره خلک په یو ځای تیر را تیر شي نو هغه سری هوټل نیسي سړی غیب شو لاړ یاره پوه شو ابراهیم ابن ادهم چې دا بیګانې خوب او دا واقعه دا خو هر څه ماته وورد بس پټ په پټې بادشاه یې پرېښود او لاړو تختې لګیا دی او ګورې دا صرف صوفي نه دی عالم دی ښه په ترمذی شریف کې د امام ترمذی د کتاب راوی دی دا صرف نه رچې ګنې صرف صوفي دی لاس کې تسبیح دی صوفیم دی نیکم دی صالحم دی ورسره عالمم دی امام ترمذی په خپل کتاب کې په یو سند کې رد ذکر کړی ابراهیم ابن ادهم عالم دی لوی نفس سره دریاب په غاړه الله یاد دی او دا رعیت او دا ټول ورپسې ګرځي نو چا پیدا کړي یو شپون کلي دی هغه ورته وی چې هغه زموږ بادشاه خو هلته دریاب په غاړه ناست دی دوی ورپسې لاړل دی لاړل دی اوس غریب لګیا دی یو زوړ څادر ورسره دی او ستن ورسره دا په ګنډي اوهو مونږ خو وی چې زموږ د بادشاه دماغو کې پرق راغلی دی مونږ وی چې مړ کړی کوم خوا لاړې وګوره دماغو کې پرق راغلی دی دریاب په غاړه ناست دی او ځان له زوړ څادر پستن ګنډي بس هغې وی په دې سوچ کې دی چې د چاته علاج به ډاکیم ډاکټر ته به ښایو سبق و چې راځل خبرې ورسره شولو څه کې یاره ما بس خدای ته وګورې پرېږدی زه خپل کار کړی بس ما اوس باقي الله ته پرېږدی د خپل رب سړی خو پوه شو نو ورته وی دا ته څه کې خوري څه دلته سکې څه دلته د جون څنګه دی ابراهیم ابن ادهم استن راوغېسته او دریاب ته یې ورغورځوله وی تاسو هم په تاسو هم بادشاهي ده کنه وی وی دا ستن را وباسې هغې پوه شو چې سړی لیونی دی ستن دریاب ته وګورې چې پلار به راوباسې وی دا به څوک راوباسې کاکا جی حضرت ما به دولت دا څوک رستی شي وی دا الله رستی شي کنه آواز یې وکړه ای د دریاب کبانو لاندې یو ستن مې وغورځوله هغه راته راوباسې یو ړون کب دی ړون او ستن یې په دا خوله کې نیولې ده او غاړه لري وسته او د دې روچته کړه وی هغه بات شي مخه او کده بات شي مخه او یو ځل وی په یو جمعات کې ماسختن ورلم مې جده به د جمعات کې شپه او کوم مسافر خو اکثر په جمعاتو کې شپې کوي او زمو علما کرام هم لیکي چې جمعات کې معتکف شپه کول شي مسافر شپه کول شي وګورئ دې زمانه مسافر د لړچال ساتي ښا مونږ یو ځل جمعات کې یو مسافر راغی نو ما چاته وی او بلستن تولې ولا راوړې مسافر دی هغه ولا بلستن تولې راوړل سار چلالو نو مسافر ونه بلستن ونه تولې ارسي وړي د غلا په باندې زمانه کې ګرځي ګوري ته به چې مسافر دی جمعه کې بشپاو کې مېز کې جلادي قالین مالین بدینې او جلادي د جمعه ته مدلار سوړي او کلا بل چاته ویل چې الک راځه د ورننه زمو شپې برته ورکولو کوم د غرا ولا چنګچی راولا او یاد بل څه شی دی لکه جنریټر راول چې ګول سامان پکې اوس احتیاط پکوي وی چې جمعه ته ولسی وروغه د مسوتن منځو چې ګوټ کې کېدا زما الله مې یادو وی د جمعه ته غو متولی راغی ما دې کاکا جی وزا د جمعه بندو وی چې زه هم مسافر چرته لاړ شم وی وزا نه بل کار کا مسافر ما دلته غسرې نشتا او ټل نشتا د شپه کم دی او کم د
دا دا خدای کور دے دا خدای مندم دنوزم او شریعت کے بارے دل تشپجے دا دنوزم ای با پجگر دا شو سرا دا کمزور او مارا بانی مضبوطو دا مٹے کلک رونی وما او پولولی رو استم او مزبیان کو دے دم پولولی دیکار اکلا ویچی دیکار اکلا پر اپریواتم یرا اپریواتم پا دی پولول غلی دم یو پولولی لبا میں سر راتا نو بلی لبا میں ملات لا نو بلی لبا میں بیا سر راتا نو بلی لبا میں بیا سر راتا آغا او چت جمعات و پولولی ایخ لرالم او دی سر میں دا قار کاو امرگری و توی دیخ سلیر خوب خوک شوی کنا و زخمی شوی ببی وی قسم دا اللہ پا ذات چی دا ما با پولای لسر دک کو و بلی لبی دک کو او دی دک سر با دا اللہ تعالی علوم او برکات زما دی اللہ کمرات لیل نو دا می بلدی چی دا ندی مندلی ما ما سوسو لکی دا اللہ اسرار و برکات دا برا نفا مارا روان دی روزی دا اللہ پا لسکی دا.